السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمونگا نننے سبق تختی نمبر اول حروف مفردات. مفردات بس د کوو او مفردات وایي ستا. دا ټول خبرې به انشاءالله نن مونږه د سبق کې وایو. خو د دې نه مخکې د ټول نه مخکې د سبق د شروع کېدو نه مخکې یو څو خبرې کوم ستاسو سره. آیا قرآن مونږه ولې زده کوو او دا قاعده ویلو مقصد څه دی؟ قاعده چې مونږ نه ویلي نو تر هغې پورې مونږ قرآن نشو ویلی، او چې څومره قاعده کې مونږ خواري وکړو نو هغومره به زمونږ سبق ټیک وي. مطلب دا چې مونږ حروف وپیژنو، د هغې مخارج وپیژنو چې آیا ادا کیږي څنګه، د کوم ځای نه ادا کیږي، او هغه شان د ادا کولو کوشش وکړو او زده کړو. نو څومره چې قرآن مونږ ټیک وایو داسې به مونږ ته ثواب پوره ملاویږي او معنی کې به غلطي نه راځي. نو د دغې دپاره چې مونږ څه چل وکړو، تختی نمبر اول د مخارجو سره زده کړو چې آیا زمونږ سره الف ویل کیږي څنګه او ادا کیږي د کم ځای نه. نو دا ټول خبرې به مونږ انشاءالله په دې کې زده کوو. نو زما تاسو ته دا ریکویسټ دی چې کم سبق مونږ ووایو نو د دې بیا دوباره تاسو ریویژن کوئ، دا اړوئ، یادوئ. نو انشاءالله د چا چې نم دی زده هغه به قرآن زده کي او لږ لږ سبق به وایو، او چاته پکې بیا هم څه مسله وي نو زما نه تپوس کولی شي. ټیک ده که نه؟ او زما نیت هم دا دی چې تاسو دا زده کوئ او ما ته ثواب میلاو شي. صدقه جاریه ده. په دې نیت باندې زه شروع کوم او دعا تاسو ما ته کوئ چې الله تعالی طاقت راکړي چې دا قاعده ختمه کړو او قرآن مجید هم ختم کړو. ټیک ده جی. او دې کې به مونږ انشاءالله مخارج زده کوو. خو د ټول نه مخکې مونږ لږ سبق وایو. د الف نه واخله د ضاد پورې به نن ووایو او د دې به بیا دوهرایي وکړو. چې کله دا تختی مونږ ختمه کړو نو بیا به دوباره د دې مونږ مخارج شروع کړو، ځکه چې په دې کې بعضې حروف داسې دي چې هغه د شونډو نه ادا کیږي، هغه به زده کړو. د ژبې د سر نه ادا کیږي، هغه به زده کړو. او داسې حروف دي چې هغه د ژبې د غاړې نه او د ژبې د منځ نه ادا کیږي، هغه به زده کړو. حروف حلقې به زده کوو چې آیا حروف حلقې څه ته وایي او د کوم ځای نه ادا کیږي. نرم حروف زموږ سره کم کم دي او د کوم ځای نه ادا کیږي، او سخت حروف زموږ سره کم کم دي او د کوم ځای نه ادا کیږي. دا ټول به انشاءالله زده کوو. ټیک ده؟ لږ لږ سبق به وایو، په شوق سره به وایو او د هغې دوهرایي به هم کوو. اوس راځئ خپل سبق طرف ته. ټول دې خوا توجه شئ. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. تختی نمبر اول حروف مفردات. حروف مفردات څه ته وایي؟ مفرد تاسو ټول پیژنئ. مفرد وایي یو ته، دا واحد دی. او مفردات څه ته وایي؟ ډیرو ته وایي. مفرد زموږ سره الف، دا زموږ سره مفرد دی. د الف نه واخله د یا پورې چې څومره حروف دي دې ته څه وایي؟ مفردات. دې ته حروف تهجي هم ویلی شي.
حروف مفردات به مونږ زده کوو چې آیا حروف مفردات څو دي. حروف مفردات زمونږ سره 30 دي. څومره دي؟ 30 دي. او دې کې زمونږ سره موټی حروف څو دي؟ هغه زمونږ سره دي 7. موټی حروف څو دي؟ 7. د الف نه والا د یا پورې زمونږ سره په دې کې موټی هغې ته وایي چې هغه به غټ وایو. غټ حروف څو دي؟ 7. باریک حروف څو دي؟ 21. په دې کې زموږ سره باریک حروف څو دي؟ 21 چې هغه به نری وایو. موټا به غټ وایو، باریک به نری وایو. پاتې شو 2 حروف. 2 حروف داسې دي چې هغه به کله باریک وایو کله به موټا وایو. دا به بیا موږ وروسته وپېژنو چې آیا کله به یې موټا وایو کله به یې باریک وایو. ټیک ده جی. اوس دومره زده کوئ. زموږ سره ټوټل حروف څو دي؟ 30 دي. په دې کې زموږ سره موټی حروف 7 دي. باریک حروف څو دي؟ 21 دي. ټوټل څو شو؟ 30 حروف. دوه پکې زموږ سره داسې دي چې هغه به کله باریک وایو کله موټا وایو. هغه زموږ سره دي را او لام. دا به کله باریک وایو کله به موټا وایو. ټیک شو جی. دا زموږ سره په دې کې موټی حروف و، باریک و او سخت حروف هم زموږ سره دې کې 3 دي. نرم هم 3 دي. دا به انشاءالله زده کوو چې کم کم دي. خو نن مونږ صرف د الف نه والا د ضاد پورې مونږ سبق وایو، حروف وپېژنو. زموږ سره یو بله مین اهم خبره ده، دا زده کوئ. دې ته وایي نقطه. دا نقطې به مونږ پېژنو او د دې نقطو په وجه به مونږ حرف پېژنو. فرض کا د با ثا شکل زموږ سره یو شان دی، خو د دې نقطو ته به مونږ ګورو. د با د لاندې به همیشه یوه نقطه وي، د تا د پاسه به همیشه 2 نقطې وي، د ثا د پاسه به همیشه 3 نقطې وي. نو چې دا نقطې مونږ وپېژنو. بعضې کې به نقطې بره راځي، د حرف د پاسه به راځي، بعضې کې به د لاندې راځي. نو چې دا مونږ ته پته وي. ټیک ده جی. راځئ خپل سبق طرف ته. الف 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 با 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 تا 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 ثا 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 جيم جيم جيم. دا مد والا حروف دي، دا براکاږو. ټیک شو. بره وګورئ تاسو ته دا د لیکلیم دي. جی یا براکاږئ. جیم ح ح ح خا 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 دال دال دال. دال هم زموږ سره مد والا حرف دی، دا به هم راکاږو. ذال ذال ذال. ذال هم زموږ سره مد والا حرف دی، دا به هم راکاږو. را را را. ز ز ز. سین سین سین. شین شین شین. صاد صاد صاد. ضاد
دا و زمونږ نننی سبق. زمونږ سره دغه وګورئ د الف سره خواته نور هم لیکل دي. نو زمونږ سره د دې مطلب دا دی چې الف لیکلی کېږي داسې ولاړ به وي، خو ویلی کېږي به داسې الف الف داسې ویلی کېږي. ټیک شو که نه؟ نو دا یې دې لپاره لیکلي. با زمونږ سره لیکلی کېږي داسې، ویلی کېږي به داسې. بری درته لیکلي